پاکستان او چین د افغانانو په مشرۍ د سولې د خبرو ملاتړ کوي. د افغانستان، پاکستان او چین ترمنځ لومړنۍ درې اړخیزه غونډه د چین هیواد په بیجینګ ښار کې ترسره شوه. په دغه ناسته کې درې وړو هیوادونو په سیمه کې د توریزم پر وړاندې د ګډې همکارۍ ژمنه وکړه. زه شاپور بختیار مو د تودې خبرو سنۍ خپرونې لیدو ته هرکلی کوم. په دې خپرونه کې راسره میلمانه دي د وطن د ترقۍ ګوند مشر ډاکټر محمد آصف پکتاش، لیکوال او ژورنالیست مت قانې، د سیاسي چارو کارپو اجمل سهیل او همدارنګه د سیاسي چارو کارپو انجینر مطیع الله خروټه. تاسو ټول ستړي مشئ، بس خیر راغلی. انجینر صاحب، په پیل کې به تاسو سره شمه، تاسو د چین ونډه د افغانستان په اوسني حالاتو کې څومره، یا په فیصدي لحاظ باندې څومره ارزښتناک ګڼئ، یا څومره ونډه درلودی شي؟ دلوی بخون که خدای په نامو پسر که زخ پل سلامون درندو لیدون کتا همچنان میلمنو تا تخنیکی همکارانو تا تستولانی کم. او گوری در افغانستان او امریکی تر منز اغا استراتیجیک تلون قرار دا چه امزا و سی یا در اغا استراتیجیک شراکت پاکلا یا او موضوع یا او قسمت کرا غدا چه همسایگان سر خی علی که او همسایگان در نظر خیستل دیکتر تجارت و ترانسپورت پاکلا، ترانزیت پاکلا. نو دلته چون هم سایگان تا اشاره سوا اینن سبا چه در افغانستان لوردت به حیات برالای چار دی وزارت حیات چین که ناست خبری اکره دا خبری دی ها خبری آغاز دی چه ان قریب چه در افغانستان امریکی در مجز دی شراکت استراتژیک مشارکت سند امزاکی گی چه دی اغا باقا جملو که چه منگ خپل علی که باید هم سایگان سر خیکو دی اغا پتا ارتباط دی اغا تا اولین قدمونه دی چه اخسل کی گی. دا چې افغانستان چین سره له ډیر پخوا نه ډیر ښې اړیکې درلودي، دا په دې مفهوم چې بهر علاوه چې نن سبا چین هغه هیواد ده چې په ټول نړۍ کې د اقتصادي نقطې نظر نه ډیر مخکې ده. حتی آخرین اطلاعات چې مطبوعات نه لاسته راغلی، هغوی بهر علاوه چې نور شیان خارج ته صادرات لري، حتی خپل انسانان اتباع هم صادرات لري. یعنی دا ډیر جالبه خبره ده چې د دوی اتباع هم صادریږي خارج ته، د دې لپاره چې بشري انرژي په ارتباط. نو دا هغه د چین سره عدم رابطه په قوي احتمال او د افغانستان به ګټه نه ده. باید چین سره خپل ارتباطات موږ په هر ساحه کې وساتو، او که چیرې احیانا موږ مقایسه کړو د چین همکاریګان افغانستان سره، هغه پروژې چې دوی په افغانستان کې لري، یا همدا اوس د معدن د استخراج په هکله، هغه لوړه بیه چې د افغانستان حکومت داوطلبۍ کې ورته ایښی او هغوی نیولی دي، دا خود په خود د چین هیواد علاقمندي ښیي د افغانستان سره چې اړیکې ښې اړیکې ولري. نو په کار ده چې افغانستان هم اقتصادي راکړې ورکړې کې د چین دوستي همکاري افغانستان سره مهمه ده، ځکه معدنونه هم که هند قرارداد کوي لاره نه لري چې هغه استخراج کړي یا امکانات ولېږدوي، اما چین یې کولی شي په اسانه توګه باندې. په دې برخه کې که په پوځي برخه کې هم چین ارزښت درلودلی شي. او ګوري، چین هغه هیواد ده چې لکه افغانستان غوندې یو غټه ټوټه د خاورې لاندې سوی ده، لکه چې زمونږ او تاسې غټه ټوټه خاوره په تر اټکه پورې لاندې سوی ده، یا د هغه مقولو یا قراردادو په اساس هغه سوی. چین هم په عین کیس کې قرار لري. نو دا جالبه خبره دا ده چې چین دغه مذاکراتو کې ډېر تاکید په افشاري کړی، تجزیه طلبۍ پر زد. یعنی دا په دې مفهوم چې هغه ګنګوسې چې پورته سوي دي چې ګویه امکان لري د افغانستان په هکله بعضې اشخاص افراد تصمیمونه ونیسي، ګویه تجزیه او بعضې مسایل، د هغه په هکله هم د درې عمده مسایلو باندې چې دلته خبرې سوي دي، یو د منطقوي همکاري ده، او تجزیه او د توریزم په ضد دغه باندې ډیر تاکید سوی. نو دا هم هغه حسن نیت د چین هیواد ښیي چې بر له دې نه چې بخش صنعت و تجارت و ترانسپورت ترانزیت کې موږ سره همکاري د معدن په استخراج کې نور مسایلو کې هم ښه نیت لري. مننه کوم. ګرځم ښاغلی قانې، داسې خو به نه وي چې وروسته د 2014 کال نه د امریکا یا نړیوالې ټولنې ونډه په افغانستان کې په اقتصادي او پوځي برخه کې یو څه کمیږي؟ آیا د افغانستان حکومت خو به په دې لټه کې نه وي چې د پاکستان په مرسته دغه تشه له چین نه ډک کړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام پر تاسو استاد پدرنول. دم کو زه فکر کوم چې یقینا چین په سیمه کې یو لوی اقتصادي ظرفیت او په دوهمه دغه کې کراسو هي چې د انرژي د مارکیټ لپاره یو ډیر مناسب هیواد هم دی، او نړیوال ټولنه هم غواړي، دنیا هم غواړي چې افغانستان خپل زیرمې را برسېره کړي، او دغه زیرمې اقتصادي تحرکات د یو تلپاتې ثبات لپاره استعمال کړي. او یقینا د چین ظرفیتونه په دې سا کې قابل د لمس دي. چین نه تنها یو سیمه ایز پاور دی، بلکل د هغې کرکټر که وکتل شي، د هغې عزایم که وکتل شي، د هغې پالیسۍ چې که وکتل شي، هېڅکله داسې پالیسۍ نه وي چې هغه تقریبا د ملتونو د خپلواکۍ یا د هغې د حقوقو یا د هغې د ثبات په خلاف به وي. د چین اوسني ظرفیتونه د دې
لپاره لیواله دی او دا لیوالتیا په چین کې ستاسې سیمه ایز ثبات په داسې شکل باندې تامین سي اقتصادي تحرکات مارکیټونه یو له بل سره وصل سي اقتصادي تحرکات دا خو سوداګرۍ برخه کې شو د امریکا نړیواله ټولنې کومه تشه رامنځته کیږي دا د چین په واسطه ډکېدلی شي زه فکر کوم چې تر زیاتې اندازې پورې نړۍ هم په دې معتقده ده چې چین کولای شي په سیمه کې د اقتصادي تحرکاتو د پیاوړتوب تر شا ودریږي او دغه اقتصادي تحرکات په داسې سطح باندې پر مخ بوزي چې په سیمه کې هغه اساسیتونه چې مثلا د هند څخه پاکستان لري یا له ایران څخه خپل باندې افغانان لري یا له ایران څخه د ایران په نسبت باندې غرب کوم اساسیتونه لري داسې اساسیت له چین څخه موجود نه دی یعنی د چین کرکټر بل مسله ده قانې چې چین چې د اقتصادي سیاست باثبات نه دی اوس چین داسې سیاست لري چې په افغانستان کې طالبان حکومت ولري کومه بل ډله حکومت ولري د تجارت او اقتصادي ګټې پکې وي هغه ته کومه پروا نه کوي بیا نه نه بالکل داسې خبره نه ده که تاسو څومره د مخکې یو څه خبر نه اوریدلی هغه بغاوتونه سنکيان کې وصول د چین ولسی جمهوریت د غي په ضد باندې ډېر قوي دریځ وړاندې کوي حتی د چین د استخباراتو مشر په مغه ورځ باندې اسلام آباد ته سفر وکړ او بیا خو د پریس د خبره پټه کړل اما چینایانو په زغر د دلته د تروریزم په خلاف باندې خپل دریځ ځخ کړی دی یعنی چین هیڅ کله یو له هغو هیوادونو څخه دی چې طالبان په هغه شکل په قدرت کې نشي زغملی لکه څنګه مخکې سي بالکل دا د افغانانو کار ده طالبان به د افغاني ثبات برخه وګرځي طالبان به د افغاني ټولنې برخه وګرځي طالبان به د افغاني سیستم برخه وګرځي د سیاسي سیستم برخه به وګرځي اما په داسې شکل باندې چې د بیا به یو پرده کوي طالبان مثلا حکومت ولري بل څه دلته حکومت ولري که چین مثلا هغه پنګونه وکړي قراردادونه تر لاسه کړي چین څه مشکل لري زه فکر کوم چې چین دینو ارزښتونو ته ژمن دی مثلا د بشر حقوقو ته د ښځو خپلواکۍ ته د ښځو د کاروبار دغه تبصلې ته او بل اخره هغه سي د بشر حقوقو ژمن دی بالکل همیشه چین باندې نیوکه شوی دی چې دغه مسایل په نظر کې نیسي هلته ځکه دیکتاتوره حکومت دی دیکتاتوره حکومت خو یو ګوندی دی ګور هلته د ډیموکراتیک سنټرالیزم په لحاظ په بنیاد باندې یو حکومت شته یا د دیموکراسي مرکزی شوی دی دیموکراسي دی او دیموکراتیک سنټرالیزم په بنا ولاړه ده اما چین داسې نه غواړي چې مکتبونو مخه دی ونیسي چین داسې نه غواړي چې کاروبار مخه دی ونیسي ولتي چین دا د غواړي چې خځې دی قیص په کومه اوس تاسو مسله دا ګوره چین ویل کېږي چې مثلا دا نه غواړي چې مذهبي جنون دي د امریکا یا نړیواله ټولنه مثلا لوی رقیب چې دی په سیمه کې دلته چین دی چې مثلا اقتصادي رقابت هم لري تاسو په ځینو برخو کې چین غواړي چې یو قوي او تابر قدرت لزانه جوړ کړي ممکنه چې لاس کاله کې نړیواله ټولنه امریکا په افغانستان کې حضور لري کومه پنګونه چې چین په افغانستان کې کړې ده کوم قراردادونه تر لاسه کړې دي غربي هیوادونو نه ده کړې هغه ته مهم نه ده چې څوک دلته حکومت کوي صرف خپل اقتصاد ته برشت ورکوي بالکل زه فکر کوم ګوره دا هم د غرب په توافق تر سره کېدای شي کوم قراردادونه چې چین تر لاسه کړې دي چین هم د نړیوال اقتصاد لپاره ضروری ده لکه څنګه چې امریکا ده د چین وسنۍ صنعت د امریکا د متحده ایالاتو تجارتي روابط د قرضاري خپل باندې وس واشنگتن د چین زیاته دغه پوره ولای دي او دغه پور دی متقابل احترام په اساس باندې کیږي منتهای و مثلا چې نړۍ له چین سره لري هغه دغه د چین د کرنسي پر قیمت باندې وسم یو لنجر روانه ده اول چین کایم په د امریکا د متحده ایالاتو نور دا چې دغه غربي اقتصادي سازمانونه له چین سره دغه لري چې خپل پیسې هغه ثبات له مارکیټ سره وتړي او یا د مارکیټ د مقتضیاتو په اساس دي د خپل پیسو په ثبات کې لږ تغیر راولي چینایي د داونه مني اما په نورو دغه کې کول ډالر داون کی تر ټولو ستر تاوان چین رسوي ځکه چې تر څو بلیونه ډالر یوازې د امریکا متحده ایالات د چین پورې وړي دي یعنی زه فکر کوم چې دغه اقتصادي تفاهم د غرب او د چین ترمنځ بالکل یا د منافیو په اساس ولاړ دی او د دوالو د منافیو د تامین په اساس باندې وعده کوي مننه کوم قانون سره شته ته ګرځم موږ په ګټه ده مننه کوم خغله سوال چین مثلا داسې کوم په تاریخ کې داسې لیدل شوی دی چې چین د توریزم ضد مبارزه کې برخه اخیستې وي چې مثلا نن د همکارۍ ژمنه کوي چې په دغه مبارزه کې زم شریک مې تاسو سره مثلا لا ډیره همکاري کوم که ماته اجازه راکړي زه به د چین او د نړیوال ټولنې سره د اړیکې او مخصوصا د متحده ایالاتو سره چې ځکه په شکل د اشکال متحده ایالات په افغانستان کې او په سیمه کې انوالد یا په دې کې دخیله ده د لګون غړو بیا دغه نور سره تاسو سوال کوم
که اول کې دا د اشتراکاتو مسله د متحده ایالاتو سره روان غړو د چین او د متحده ایالاتو په منځ کې ډیر سره اشتراکات شته. اول جم اشتراکات نو جملې نه داده چې اوسنی وخت کې متحده ایالات د توان نه لري چې د اروپا کوم اقتصادي مشکلات چې من سره غلې دي دغه مخنیوي وکړي یا دغه د لمنځورل لپاره اقدامات وکړي. نو پر همدې اساس بل دوی د چین نه درخواست کوي چې چین باید په اروپا کې سرمایه گذاري وکړي ترڅو د اروپا کې چې دغه اقتصادي بحران من سره غلې دغه مخنیوي د وارد کارو کوي چې دا یو د اشتراک مسله ده. بل مسله دا ده چې په منځني ختیځ کې دا کوم بحران چې په سوریه کې ده کم دارن په ځینی نور هیوادونو کې دي په شکل د اشکال چین هلته خپل نفوذ لري او چین په خپله په امنیت په شورا کې دایمي غړیتوب لري. نو پر دې بنسټ باندې دام د اشتراک مسله د متحده ایالاتو او د چین په منځ کې تر څو دوی سره همغږي پات شي. دریم مسله د شمالي کوریا مسله ځکه چې دواړه د غواړي چې د شمالي کوریا د بحران باید مخنیوي وشي او دغه اټومي بام پروسه چې دوی لري دغه باید مخنیوي وشي ځکه چې دا د سیمې لپاره یو تهدید کېدای شي. بل مسله د چین د اقتصادي طرحه چې په افغانستان کې دا ډیره خلکو ته معلومه نه وی ولیک متحده ایالات په شدت سره د چین د اقتصادي طرحه چې په سیمه کې لري مخصوصا په افغانستان کې لري دغه ملاتړ کې دغه ستون دغه پروګرام چې دوی شروع کړی په نام د نیو سلک رود یا نوې ورېښمین لار چې کې مې ده چې دی غوړي د چین او بل اخر منځنۍ اسیا سره وصل کی او دغه پروژه چې په نام د ریجنل انټیګریشن یا د سیمه ایز وحدت په کوم پروژه چې ده د سره متحده ایالات او چین سره همغږي دي ځکه چې چین انرژي ته ضرورت لري او کداغه انرژي د افغانستان د لارې د منځنۍ اسیا نه چین ته ورسیږي. اما روسیه دې پر خلاف ته ځکه د روسي هغه انرژي چې ده هغه منځنۍ اسیا کې بازار نه لري نو روسان نشي کولی د اقتصادي لحاظ په منځنۍ اسیا باندې خپل تمرکز وساتي نو هغوی به کوښښ وکړي چې د سیاسي لحاظ تمرکز وساتي. په دې کوښښ سره متحده ایالات کوښښ وکړي چې د روسي او د چین په منځ کې د نورو پړاوونو کې چې کوم وحدت منځ راځي ممکن د متحده ایالاتو په وړاندې د منځنۍ اسیا او د افغانستان سان پر سر چې دغه انرژي ده پر دې کې مخالفت ورته منځ راوړي. بل مسله د اشتراک د چین او د امریکای د ایران مسله ده ځکه چې ایران کچرته بم اټومي بام تر لاسکي دا په دې معنی ده چې د سیمې لپاره او مخصوصا د چین لپاره د ملي امنیت لپاره یو تهدید ده ځکه چې وس چین ځان برلاسه په سیمه کې ګڼي او پاکستان ډېر خلک په دې باور دي چې پاکستان یو اټومي طاقت نه ده او پاکستان اټومي بام نه لري دا اسه یو خوشي تبلیغات دي. نو کچرته ایران اټومي بام تر لاسکي او د ته هند اټومي بام لري نو په داسې حالت کې د چین لپاره د امنیت لپاره ډېر ستونزه وړي. اختلافات دا دي د چین او د متحده ایالاتو په منځ کې ژور اختلافات چې دي د بشري حقوقو په مسله کې چې تر اوسه پورې اته دي جنجباو په او د ولسمشر اوباما په منځ کې خبره چې قانوني سبب وکړه چې بشري حقوقو تجمن دي تاسو موافق نه یاست؟ د افغانستان په سطح باندې هغه دغه تقریبا اوس نړۍ کوم دستاوردونه څخه ملاتړ کوي چین هم لاغوي څخه ملاتړ کوي زه فکر کوم چې په بیان ازادي دی مثلا چې ازادي نه دی تاسو خپل ورته راځي به زه خپل دغه تاسو ته کوم شی ما دغه کړی دی د بشري حقوق مسله چې په شدت سره دی دوه یوادونو سره اختلافات لري. بل مسله دی ازادي د مذهبي د ګور په چین کې هیڅ نو ازادي د مذهب وجود نه لري اوس کلیسا نشته الته د ټمپلز د څورته وي دی د بوتانو دغه چې دغه نشته د تاسو ګورې چې دالای لاما د چین ته تختیدل د هندستان ته تللی مسلمانان دغه داس یعنی مذهبي ازادي په چین کې نشته ده د ستونزې دریمه مسله چې د دوی په منځ کې ژور اختلافات دي سیاسي مسله باندې ځکه چې د چین کوخخ کړی چې ټوله د چین یو لاسي وخی حال دا چې په چین کې مختلف افکار او نظریات شته دي چې هغه کې د شي چې د وسنی رژیم د وسنی کمونیستي بر سر اقتدار ګون په اختلاف دبل. بل مسله چې دوی په منځ کې د اختلاف هغه ده د یان پر قیمت باندې ځکه چې دوی په مصنوعي شکل باندې یان قیمت دیان قیمت د ډالر په وړاندې باندې ډیر ټیټ خودلای دا او دا چې ټیټ نسی په دې حساب باندې ډیر خلک راځي په چین کې هغه کې بزنس کوي او د متحده ایالاتو لپاره ډیر ستونزمن کار ده. بل مسله د اختلاف ده چې د چین کې د مانوي حقوق مالکیت نه هغه کې رعایت کیږي یعنی کوم شی چې په متحده ایالاتو کې تاسو د قلم جوړوي نو ته د ته وایي کاپی رائټ یا تاسو یو شی لیکي په متحده ایالاتو کې تاسو د حق لري چې
استاسو د اجازه نه بغیر نه دا څوک کاپی کولای شي نه دا بیا لیکلی شي نه په غبانه تبصره کولای شي جز دا چې استاسو د نظریات واخلي یا کوم شی کشف کوي یا کوم شی چې اختراع کوي اما په چین کې دا شی نشته تاسو ګورئ چې کوم ټکنالوژي په متحده ایالاتو کې دا فرضاً یو کمپیوټر قیمت په متحده ایالاتو کې په اوس وخت کې شاوخوا 300 زر ډالر ده اما ته یو چینایي کمپیوټر ته کولای شي په 200 په 1.5 سل په 300 ډالر باندې ترلاسه کړي یعنی دا چې دغه حقوق ته الته نه مراعات کیږي دغه د اختلافات مسائل دي بل مسله د چین او د متحده ایالاتو کې په منځ کې دا چې کوم وخت کې په نام جورج لوک چې د متحده ایالاتو سفیر چې چین ته راغی دا د اصل چینایي دی یعنی د دریم پلار چې دا چینایي وو او د پلار د ویتنام په جګړه کې ونډه خسته و دا چې را لګل دا دوی زیات کوخخ په دې باندې کې چې په چین کې بدلون راوړي یعنی ځوان نسل په قدرت راورسي دوی دا کوخه کړی چې د کال 2 میلیونه چینایانو ته دا چانس ورکړي چې چین ته لاړ شي هغه ته امریکا ته سفر وکړي او هر چینای دی په کال کې شپږ زره ډالر مصرفي یعنی 2 میلیونه بیا ضرب د شپږ زره کړه اې دې په څنګه د کال شپږ زره چینایان زی په امریکا کې درس ولري دا بل مسله چې امریکا ورته زیات هغه نه ده یعنی د چین د حضور ته زیات ورختانه ده چې هغه په خپل وای لکه ټام ډالن دا خبره کوي چې متحده ایالات اوس سوپر قدرت ده د یو او ولکې چې د چین اقتصاد د امریکا او غرب په کنټرول کې دی چې ری غوړي په 2 ورځې کې د اقتصادي لمن زوړل شي کوم مارکیټونه چې مثلا چین په امریکا او یا اروپا کې لري کاغور باندې بند کې اقتصاد خود په خود زر اعظم دا خبرته ورته د سومالیا پاکل باندې چې په لندن کې کانفرنس جوړ شو او تاسو ولې چې متحده ایالاتو تقریبا یو ونې وړاندې یو تمصاب باک په نام باندې دی یو اغاز جوړ ک یو مانور جوړ ک چې دای دی فرضي دښمن د پارچ په سومالیا کې او په خلیج کې دی پلان کړو حتی سو ګورې چین په افریقا کې سرمایه گذاری وکړه خصوصا په نایجیریا نه ډیر تیل اخلي نو کوم وخت کې د سومالیا مثلا منسره کې تاسو ولې دل چې په 3 ورځې کې دننه په نایجیریا کې دومره ګډوډي منسره غل چې کوم قراردادونه چې د نایجیریا سره د چین و چین هغه ته ول چې زما تیل په کار دی ولته خلکو هغه کول د اجازه نه ورکړ ځکه چې دلته قیمتونه لوړ شي وده اوس متحده ایالات په دې باندې کنټرول کول شي چې د نورسته به تاسو وګورئ چې د متحده ایالات فوزونه بزي سومالیا ته کله چې سومالیا ته لاړ نو د چین لاس حالت د غزینه غوت بل مسله دلته چې ډیر زیات اهمیت لري دوه شی په د استراتیژیک لحاظ باندې ایر سپرومسي یعنی د اوا برلاسي او بل ګراوند سپرومسي یعنی د پزمک باندې برلاسي په دې دوه حالاتو کې په سیمه کې کتا سوړ اوایي برلاسه هم د متحده ایالاتو په لاس کې ده او ځمکنۍ برلاسه هم د افغانستان برخه ته راځي چې مثلا تروریزم زد جګړه کوي چین څومره سهم درلوده چې مثلا اوس وایي ځام کاری کوم د افغانستان او پاکستان ترمنځ ګډه ناسه کې د غژمنه کوي ګوره چین په ټول تاریخ کې چې د تروریزم په وړاندې د جګړه کې برخه هم نه ده خسته پر پاکستان باندې فشار راوړي د مولا فضل الله کوم پروګرامونه چې په ګلګت کې او بحرین کې او دغه کوم ساحه چې حالت په دغه سره د چین سره نږدې په سرحد کې دي دوی په کوخخ دا کوي چې دغه ساحه نه امنه کی البته ځینی ګونګوسي دا وایي چې د متحده ایالاتو د انګلستان په مرسته باندې دا اقدام کړه دغه وخت چې تاسو ډیر زیات فعالیتونه ولیدل د هغه د چین دغه د ګلګت دغه کوم دغه چې دا لار بالکل چوره تقریبا وټړلې شو او دې فرصت من سره غي چې د اسلامي ګروي اسلامي کاشغر په نامه د چینایي مسلمانان دي هغه د لار نه تاګوراتک شروع کړ او د چین پر خلاف اقدامات شروع کړ دغه وخت چې چین مستقیما پر ایسای باندې فشار او کچیرته تاسو د دغه هغه اقدام مخنیوي ونه کی نو زموږ استاد سړي کې بسره خرابي په صرف دغه مسله کې په نور مسله کې نه اما بل مسله دلته د چین د پاره چې د تروریزم په وړاندې باید اوس د ځکه جګړه وکړي کچیرته افغانستان نه امن وي دغه سلک روډ یا دغه د ورخمین لار چې د چین په ګټه باندې نو که افغانستان نه امن وي نو دغه لار و د ستون سره مخامخ وي او د بل خوانه چې بل مسله چې دلته دغه کچیرته افغانستان دوی دغه د ترجیح مخالفت کې د ترجیح مخالفت پر دې بنسټ باندې کې چې هغه د ریجنل انټیګریشن یا د سیمایز وحدت طرفداران دي کچرته و سیمایز وحدت منځ راشي نو دا د چین په ګټه باندې او کچرته افغانستان تجزیه شي اوس یو رهبری ده نو د هغه په صورت کې د هغه په صورت کې د کېدې شي د امکان وجود لري چې دغه کومه لار چې کوم نور موضوع ته به ته وځو بلې ډاکټر سپتاسترزو دلته دا درسته چې مثلا افغانستان دی او گاونډي په هیڅ باندې غوړل چین سره مثلا اړیکې ولري یا روابط خکړي پاره برخه کې وي اما د پاکستان غډون ها پاکستان غوړي چې د افغانستان او چین اړیکې سره نږدې وساتي او ک پاکستان غډون کوي چې کوم مسایل دوی ترمنځ رامنځته کیږي د پاکستان په ضرر نه وي بسم الله الرحمن الرحیم
مخده دین تاسو سوال ته ځواب ورکمه ستاسو تلویزیون درنو لیدونکو درنو میلمنو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم په ډیر مسایل باندې ښاغلی سویل خبرې وکړلې چې واقعا وارد دي علمي دي افغانستان په ګټه ده چې د خپل ټولو ګاونډیانو سره نیک دوستانه مناسبات ولري متقابلا سیاسي اقتصادي فرهنګي مفید مناسبات ولري یو د بل په داخلي امور کې مداخله ونه کوي او یو د بل ملي استقلال ارزي تمامیت او ملي حاکمیت درناوی ولري خو په تېرو کې موږ د یو مورد شاهد یو چې د پاکستان صدر اعظم سفر لر افغانستان ته او هغوی وړاندیز لره د افغانستان دولت ته چې کیدلی شي چینایي طرف افغانستان ته سپین چک ورکړي د هغه کومکونو ته دوی وغواړي او کیدلی شي د متحده ایالاتو جایګزین سه یا په دا معنا سره چې پاکستانی طرف هڅه وکړله چې د متحده ایالاتو په وړاندې د متحده ایالاتو بدیل په دا منطقه کې منظور مو دا چې د افغانستان کشول شانګهای یعنې د متحده ایالاتو بدیل وړاندې کې افغاني طرف ته څنګه چین ده په هر صورت چین او متحده ایالات یو د بل سره ډېر نږدې اړیکې لري ځینې مسایل ته ښاغلی سویل اشاره وکړله چې زه فکر کوم د دوی خصمانه رقابت په افغانستان کې په هېڅ صورت د چین په ګټه نه وي دغه موضوع د افغانستان کشول مثلا چین ته یا د نوي بلاک یا د امریکا په مقابل کې د بلاک ایجادول فکر کوئ چې دا به هماغه څه وي چې پاکستان غواړي تر سره کړي زه فکر کوم چې پاکستان سره د دې نه چې په دا خیرو کې تر یو حده پورې داسې فاده کوي چې ګویا د دوی په خارجي سیاست کې عمدتاً د افغانستان په وړاندې څه تغییر لیدل کېږي دوی په افغانستان کې د سولې پروسې د تطبیق نه حمایت کوي ولې په پراتیک په عمل کې دغه هڅې بیا هم روانې دي که چېرې دوی وکولی شي بالاخره د بین المللي ټولنه چې په افغانستان کې حضور لري خارجي قوتونه چې په افغانستان کې حضور لري دوی افغانستان ترکي او په تېرو کې چینایي طرف هم د پاکستاني نظامیانو طریقه غوښتل دا هیله لرله چې په افغانستان کې خپل نفوذ تامین کړي سپین چک ته تاسو اشاره وکړه آیا کوم سپین چک چې امریکا ورکوي آیا نه چک چین ورکولی شي افغانستان ته پیسره نن دغه ځای پورې چې موږ د چین په تیر تاریخ باندې ورود لرو چین هڅه کړې ده چې د منطقي مناسبات کې ځان درګیر نه کړي یو دغه ډیر عمده دلایل نه سبب کیږي سبب چې څه سبب کیږي هغه د اقتصادي لحاظ زیات رشد وکړي علت فقط بل څه نه وي علت دا و چې دوی په منطقي مناسبات کې چین په ځان کې قدرت ویني او غواړي چې آهسته آهسته ځان ابر قدرت کړي او ځکه د افغانستان مسلې باندې مثلا خبرې کوي او د همکارۍ شک نسته چې چین په داوس لحظه کم یو جهانی قدرت ته هم په اقتصادي لحاظ هم په نظامي لحاظ او د هر جهته یو جهانی قدرت ته ولی بالاخره فضا نن ورځ په بین المللي عرصه کې دې خاطر روانه ده جان پیوز دی نه چې یو د بل سره د تقابل په لوري ګامونه واخلي کوشکي د تقابل په تفاهم باندې بدل سي او دا ګلوبلایزیشن چې وسوس کما تر ده یو خبر هم داده چې خپل منافع بیا پکې ګوري نو د کې شک نهسته د خپل ملي ګټ لري یو د ډیر جدي اساسي مسایلونه چې د ګلوبالیزم په برابر کې د افغانستان حکومت هم دغه تشويش لري چې 2014 کال نو وروسته غوړ ځنی هیوادونو سره اړیکې ولري چې لدوی نه مرسته تر لاسه کړي چې هغه تشه چې د نړیوال ټولنې رامنځته کیږي که په فسادي لحاظ باندې لدوی څخه پوره کړي د افغانستان دولت ډیره په ګټه ده چې په مجموع کې د غټو قدرتونو دوستانه رقابت د افغانستان د بیا جوړونې په خاطر د افغانستان د اقتصادي اجتماعي فرهنګي رشد په خاطر باندې تامین کیده بده افغانستان په ګټه وي نه دا چې بالاخره افغانستان د غټو قدرتونو یاد منځ کې کړي دا چې مثلا چین د افغانستان په بیا رغونه کې برخه واخلي یو ونډه واخلي آیا کوم مرسته چې په لاس کولو کې نړیواله ټولنه د افغانستان سره وکړه معلومه نشو او پیسې لاړې در چین په دې کچه باندې مرسته وکړه افغانستان سره د کښت نشته چې چین دغه لاس اخر کلونه په جریان کې کوم مرسته افغانستان سره کړی هغه ډیر نازله کټ سات کې قرار لري او په هیڅ صورت چین مرسته د امریکا د مرستو د ناتو د مرستو جایگزین نسی کېدل یعنی بدیل نسی کېدل د افغانستان په تیر تاریخ کې هم افغانستان ډیر دوستانه مناسبات لرل د چین سره دوی دلته پروژه د نساجې بګرامي جوړ کړل د مرغداري
ځینې پروژې دلته جوړې سپلې چې د چینایانو په مرسته جوړې سوې په تېرو کې هم دوی د افغانستان په اقتصادي رشد کې کوم سمت لاره هغه ډېر لوړ کچه کې نه وه ولې بالاخره په اوس پوس کې هغه ځینې موارد ته دوستان اشاره وکړله چین ضرورت لري د خپل سرمایه ګذاري دپاره چین سره رابطې درست دي اما د پاکستان په خپه کې شریک وي فکر کوي د اندېښنې وړ دی په طبيعي توګه که چیرې د افغانستان دولت په خط باندې روان وي چې په تېرو کې د پاکستان صدر اعظم د افغانستان دولت ته وړاندیز لاره په هغه خط لاړ شي دا به د افغانستان د خلکو سره د افغانستان سره ډېر جدي جفایي او د افغانستان دولت ډېر جدي اشتباه وي په طبيعي توګه دوی باید دې ته متوجه وي چې دغه خط قدرتونو دوستانه رقابت د افغانستان په بیا جوړونه کې د افغانستان په ګټه ده نه دا چې وغواړي د یو لپاره بدیل پیدا کړي هغه بیا پیواز باندې یو بل تراسي او بل اخره افغانستان بیا د دوی د ډېر خصمانه رقابتونو دښمنګانو ځای ووسي من نه کوم خغله خروټه یو بل مسله چې کپیات مې څو کال د مخه ولسمشر حامد کرزی په غونډه کې په امریکا باندې خاغو کې کچيري تاسو موږ سره پوزي یا نور مرستې نه کوي نو موږ به لبل چانه د مرستې واخلو لچین سره دغه خبرې یا دغه غونډه خو په دې معنی نه ده چې د چین دروازې ټکول دي د مرستې لپاره ګورې جناب اختیار صاحب کچيري موږ د افغانستان په مابین کې د سیاسي عذاب او تاریخچه وګورو د چین هیواد یا د چین هغه مفکورې طرفداران چې مایوس دي د مایستان سه شبکې دلته په افغانستان کې فعال وي او همدا اوس هم سته بعضی عذاب دي چې د چین هغه مایستي پیروي کوي اصلا که د چین سیاسي داخلي دغه ته جناب سوال صاحب ډېر خبرې عمومي خبرې وکړې ورسو چین مطلق ماتریالیزم نه دفاع کوي د ماتریالیزم پیرو طرفداران دي صرف روسي شورویان سره چې په مخالفت راغی هغه مارکسیزم لنینیزم کوخته او چینایان مارکسیزم مایویزم نو بینان دلتا سیستم د اقتصادی د مایستان هم د امپریالیزم په مقابل کې د اودیش کمونستان هم ده یعنی لنینیزم سیستم د اقتصادی نقطه نظر د مارکسیزم هم د امپریالیزم په مقابل کې هیڅ امکان نه لري چې چین د افغانستان کې د امریکایانو ځای ونیسي به هیڅ وجه او د دوی هغه همکاریان په یو سطح پات کې اوس ولی مثلا چین ته افغانستان یعنی افغانستان چین سره نزدیکی سوګ نزدیکی وګوري په سیمه کې د هند او چین ترمنځ ډیر قوي دغه ست مخالفتونه موجود دي چې پاکستان د دې مخالفتو مابین کې د چین طرف نیولې ده دلته پاکستان په ډیر قوت سره د افغانستان د سولې مسله چې مخکې تر دغه نه پورې ګوري هند چپ د سکوت د خاموش ده په دې مفهوم چې دغه پروسه د سولې د هند په ګټه ده په دې معنی چې په سیمه کې چې آرامي راسي ټول ملامتیا په پاکستان لازي پاکستان کې د ټول مشکلات او هغه پاکستان د هند دښمن دی نو دلته په دغه منځ په دې حساس وخت کې پاکستان ډیر قوت نه استفاده کوي چې د افغانستان مناسبات چین سره ښه کی او په زمين د چین ته او افغانستان طرف ته کی نو زه فکر نه کوم چې دغه ناس یو غونډه د پاکستان هڅه ده چې افغانستان په خالته کشوي چین نه چې وګا کې چین د سره مرسته کول شي چین زمينه برابر په قوی احتمال ګوري پاکستان ډیر ورخطا ده ورخطا په دې مخه خو بلی چې چین او افغانستان ته د پاکستان لاینه کو نه وګوري چې سمو د مخکې مثلا غرب باندې یو کې د چا مشه افغانستان ته د پاکستان لاینه کو نه وګوري اوس چین هم د پاکستان لاینه کو نه افغانستان ته وګوري ک مستقیما خپل وګوري نه وګوري چین هغه واد له کې چې مخکې بکتار سره ورته اشاره وکړه چې په ټول دي دیش 15 دیش په کالو بهران کې افغانستان سره نه د غوښته چې د نظامی مسایل ګزان خکل کی یعنی هغه خپل په خپل سترو په خپل عینه کو افغانستان ته وګوري نه د پاکستان سره وګوري کچيري پاکستان وګوري او نو وګوري چین افغانستان سره مجبور مکلف د خپل مناسبات خېږي په دې چې بکتاش ته مو ته اشاره وکړه چې د پاکستان صدر اعظم چې کله کابل ته راغلی و همدا وړاندیز کړو د افغانستان حکومت ته چې راځي بل بلاک ایجاد کړو امریکا یا نړیواله ټولنې یا غرب مقابل کې هغه د عادي خوبنیوي چې پاکستان غواړي چې نوې بلاک ایجاد کړي بخښور سه د افغانستان حکومت به دومره خوار نسی چې دی یو معتبر دغه غلامین خلاص ځان یو غریب سړی غلامی وکړي یو مثلا کوم څه چې مثلا د غرب او د افغانستان حکومت ترمنځ په ځینو مسایلو باندې ستراتیژیک تړون مخه هم ډب کړی دی خان ګرځیدلی فکر نه کوي چې دغه حادثه به وي ارزو کوم د اخیری تصمیم بیا هم فعلا د افغانستان حکومت خو نسی نیولای د افغانستان حکومت پلاس کینه ده هم د اوس تاسو ګوري مطبوعات لاندې مون خبر سو چې میلیارډو ډالر سلاګان چې دی انګریزان دی هغه غوړي چې انتقال کې 200 میلیون ډالر په انتقال لګیږي دومره مغزه نسته
انګریزان سره کینی چورور دغه شی ته ضرورت نه زما مادن ته ضرورت لري راز چې قرارداد وکړو دغه سلاګان انتقال سم مفهوم لري چې بیرت انتخشته دی راوړی یعنی د افغانستان مادن د وسلې په مقابل کې به معاملې شي منګه نه منګه خپل مادن استخراج کوو پیسې ورکوو پیسې په مقابل کې اخلو دا په دې مفهوم چې منګه خپل مادن نه خرڅور باندې منګه د مادن په سلسله پیسې لرو یعنی په دې منو سپین چیکونه دي زمنګ مادن نو دغه سلا استل دغه سلا کول کچیر خپل انګریزان هم دغه مسلې سره دغه فکر نه کوي چې مادن هغه ته ګټ نه لري هغه کوم مادن چې دلته دی هغه نشي استخراجولای ګټه یا سرمایه گذاری چور باندې کوي هغه ګټه نشي ترلاسه کولای یوازې نه هیوا چین دی چې کولای شي د افغانستان مادن قرارداد ته استخراج کړي په اسانه توګه باندې ګوري اخو تاسو نظر ډیر معقول دی اما په سیمه کې په منطقه کې کې چې منګ دی اومودي سیند شاوخوا د نفټو قرارداد ته وګوري چې امریکایانو په څومره قوت حتی د جناب خلیلزاد په همکاري کوشش وکړي چې دا قرارداد ځان ته واخلي اما بیا هم موافق نسول نو امریکایان سخت علاقه مندي په امریکا کې تجارتونه علاقه مندي اروپا کې تجارت علاقه مندي چې دغه زیرمې چې په افغانستان کې دوی باید دا زیرمې قرارداد کړي او دغه د استخراج هغه په خلاص کړي قرارداد کړي کوم پنګونه چې هغه کې هغه ته قیمته تمامي ګټه پکې نشي کولای ځکه لار لري دا بل پاکستان پیسې نه لري چې قرارداد وکړي هم هم لار نه لري خو د چین بورډ هم دلته نه کنه خو چین چې دا ګټه پورته کوي دا دوه زمونږه عمده مادن چې قرارداد کړم سره دا خو هم د اساسي علت هم دا چې هغه تر افغانستان حکومت فکر کوي چې بس چین دې چې دا ګټه شډکړي چین هیڅ کله دا ته شنه لکه چین څو هم لکه د سې اشتباه شورایان په سیمه کې وکړه امریکایان وکړه انګلیزان وکړه ټول څه کړی هغه کوم هی ودونه ته اشاره کوم هی ودونه ته وچی تاسو نه دا کوي نور نه خلم جناب کرزن سه ډیر غغونه کړی دی اوس که هغه غږ باندې مون که هغه غږ کلا کونی سونو خو بیا خبره نه کی اوس ګوري منګه تاسو شاید یاستو چې امریکایان ته ویل دا بګرام مو ته خوشی کا میاست وخت مرتور کړ درسته ده هسی خو ډیر نور وسم خو د عالمانو شورا یا نور د طریقونو وسم به مغه فشارونه دي په امریکا باندې چې بګرام زندان باید وسپارل شي خو د بګرام د زندان سپارل د شپې د عملیاتونو کمول دا ټول هغه مسایل دي چې د استراتیژیک تړون سره امضا کیږي چې اوس ناتو خپل هغه کې چې راځي د استراتیژیک تړون سره امضا کو دی پورې ارتباط لري نو وخت زمان د غغونه غزای کې انزای نسی غزای ترسیږي چې اول اماس چې ما په همدې کرزی په لوی جرګه کې قاو کې د افغانستان لپاره تمامیت درځي استقلال غوړم منګه هم د اوس دی منشور ملل متحد دی مواد په اساس یو یړغلګه یاد یاست تر دغنده نه چې زه او ته غږی او زموږ ته تلویزیون چالان ده ټول دنیا ګوري امریکا اروپا کاناډا ټول دا ګوري منګه دی نړیوال دی ملګرو ملتو دی منشور په اساس منګه دی یړغلګر یاد یاست تر اوسه دی لیست نه نشي نه نست استلای هغه غږ چې ما په امید کرزی په نړیوال ټول نه کی چې د افغانستان کامل حاکمیت غوړم تم دا د مفهوم لري چې هغه لیست باید هغه ماده ان شاء الله کوم وخت پات شو به ته ګرځم خغه لقانی یو بل مسله چې په دې ورستیو کې پاکستان له ایران سره غوړی د غازو پایپ لاین یا واردات دغه کړی لاسلیک کړی قرارداد سره وکړي چې امریکا هم ورته په غوسه او واته غوښه وکړي چې دا به د پاکستان لپاره بده پایله ولري په مقابل کې مثلا د افغانستان وړل اولته کانفرنس جوړول او په کانفرنس کې د همکاریو ژمنه فکر کوي چې دا به د پاکستان عمومي هڅې وي چې د امریکا یا غرب په مقابل کې اماغه یو لوی بلاک ایجاد کړل ته د ایران او چین او افغانستان په مرسته زه فکر کوم چې د بشر د حقوقو څخه کوم تعبیر د امریکا د متحده ایالاتو لخوا کیږي خپل کول د امریکا د ګټو په بنیاد باندې کیږي د امریکا د سیمې زو ګټو نړیوال ګټو مارکیټي ګټو په بنیاد باندې تاسو ګورئ هیڅ کله د بشر حقوق تعریف تاسو څه دی مثلا بشر حقوق څه ته وایي د بشر حقوق بلابل تعریفونه لري زما لپاره د بشر حقوق هغه د سبقت زما په ماحول کې انساني او حقوق د عمل په لحاظ د اقتصاد په لحاظ د نورو له ازنه باندې تامین اوسي ګر انسان که چیرته تاسو ګورئ په پتیر یو میاشت کې په چین کې څو تنه تبتیانو ځان نه سوځولي دي خدای دې یو میلیارډ وسوځي هغه زپدې باندې نه لرم اما د بشر حقوق د چین د قومي ګټو د چین د ملي ګټو پر ضد نسی وسدلای چین خپل باندې نظام لري چین هلته یو دیموکراتیک سنټرالیزم یو مرکزیت ایجاد کړی د دیموکراسي لپاره هغه د چین د مفاداتو دغه دی د امریکا د مفاداتو هم دا غوښته نه د بشر له ازادۍ څخه یو پادری کولای شي هلته قران شریف وسوځي هیڅوک لاس ور دادی هغه انفرادي دغه ازادي ده او لکه څه وځو ستمبر ستمبر ورته ستمبر ستمبر تبتیان تر ستمبر لاندې دي زوائل سي تبتیان به زر وارد ستمبر لیکن د چین
پر چین باندې ستم بیا د اتفاق په ډول باندې نشته دا صحیح ده نه نه د چین سالمیت د دوه نفر تبتیانو په سر باندې څوک نه قرباني کوي دا نظام د چین ساتلای سي واقعا بل هیڅ راز نظام چین د یو نیم میلیارد د کارو اشتغال لازم نشته یعنی دا ګوره دا غربي د غوته ګوري یا د غربي مسایل څخه دونه مزخرب اخر کوي تاسو دومره مزخرب تاسو د نړۍ اخر دا مزخرفات د بشر د حقوقو یو مزخرف کلیپ دی ستو یو پادری درو ولا سکران شری په وسو دي دغه بشر مایسته دی ویلی دغه ازادي د سب ولی دغه ازادي نن غرب غواړي د بشر د حقوقو زما په خاور کې زه بالکل دا ازادي د ځان لپاره زهر پاتل بولم دا چین دا حق لري او دیانه د احترام چینایان دا حق لري چې د خپل هوا چې خلک خپل وژني زکه چې وي د خپل لغه قدرت ست چین د چین زر ملیونی ټولنه کې یو ملیون انسانان ګواکلای شي او د منځه ولا شي دا یو ملیون د قتل ورد تڅو پولیس چې 3000 میلیونه انسانان لمنځلار نسی او 3000 میلیونه ټولنه باثبات پات دا د اسلام مخالف خبره ده ځکه یو کس کڅوګ وژل کې لکه ټوله وژنه کې یو کس تشغوري ټوله د اسلام مخالف خبره کې دا یو میکروب د چین د صفات فرق باندې ګرځي مګر فکر کې لکه چې هغه ستاره نظر میکروب یا د چین له نظر خپل هڅه کوي خصوصیت میکروب دي کې چې خاصیت میکروب دي کې چې دغه میکروب ګوره کنټرول یو پلارم زویرا ولدی په کور کې په صفېړه باندې وایي کله یو قهر باندې کوي دې ته موږ نسو ویلای چې بشپړ اما که چیرې زوی خپل مشروع حقوق وړي بیا او بالکل بیا دغه مشروع حقوق باید په یو قالب کې وغالي نه د ګلګل ملي په سر باندې زه دا وایم چې د بشر د حقوقو خلاف د زندان د بګرام زندان خلاف زه راست پاس باندې په لخر چین څو وړي په سیمه کې ماغه اقتصادي مفادات وړي چې په لیکړي ته خېتر لاس کړی کنه تر شای نوري خبري هم دي چې چین وړي چې مس په افغانستان کې ډېر نقش لري زه فکر کوم خبره براول طبيعي شکل باندې دغه کو چین یو ظرفیت ده چین یو اقتصاد ده د ځان لپاره ده زمونږ لپاره کې دي چې سیمه لپاره ده بله ځوان سي د سیمه لپاره ده په سیمه کې رول درلودلای شي په ثبات کې په سیمه کې چینایي ظرفیتونه کولای شي منطقه سره وتړي منطقه سره وګنډي آیا چین کولای شي د امریکا غوندي میلیارډونه ډالر په افغانستان کې مصرف کړي اردو جوړ کړي پاو جوړ کړي پولیس وروزي ابدا نه چینایان دا رقم څه خوت مندانه کوم کنه په مول کې نه دي او اقتصادي توان هم نه لري هغه څه دی لاره ترنه کې چې په چین د دومره برسته وکړي چې د غرب زیات ډاکټر نه بالکل نس کړي خو چین د نړیوال پروګرام په اساس دغه ستر پروګرام په اساس باندې سپنړی لغې سره دغه نه لري اختلاف نه لري کولای شي په سټیبلیټي او سیمه ییز ثبات یو ستر رول تر سره کړي کولای شي چې د سیمه د مارکیټونو په نخلوادو کې پیاوړتیا دغه ځکه هغه ظرفیتونه چې لري هغه کوم چینایي هغه تخنیک چې لري هغه ټکنیکل پاور چې لري کولای شي د سیمه سره وتړي کولای شي د سیمه مارکیټونو یو بل سره نږدې شي کولای شي د سیمه مارکیټونو متحرک تر څو پولیس شي دغه د فندامنتالیزم د افراطیت او د جګړماري او د لوی او د فقر کوب دغه سي افراطیت پیاوړی کوي فقر بې وسی بیکاری چې د فقر د دغه شان د چین په براسته کې دی یعنی بالکل د چین په براسته کې دی مننه کوم یو شبل خاغله سوال چې د دې ملکي چې بلوچستان مسله کله چې راپورته شوه د غوادر بندر مسله رامسته شوه ده تاسو ملکي چې چین غواکې ته خپل پوزیان ځای په ځای کړی په غوادر بندر کې هم اوس امریکا په سنا کې د بلوچستان د ازادۍ مسله راپورته کیږي تاسو خو بنوي چې چین په دې مسله باندې ورختا وي او غواړي چې دلته افغانستان سره ځینې مرستو ژمنه وکړي ترڅو افغانستان بلوچستان سپورت نکړي یا نور مسائل پدې ګوره سه یو څو ټکو ته غوړم نظر واچ زه غوړم نړیوال مسائل زیات وسلم نسبت دغه اول خدا چې کم اتحاد چې تاسو فکر کوئ چې چین به جوړ کړي د امکان پذیر نه لري یو خنډ د امکان لري کچرته پوتين کرملن تراغه دغه درې خبرې دي چې د روسي اقتصاد به برته برحاله کی دوام په نړیواله کچه باندې فعال سیاست لوبي دریم په خوانی شوروي به برته بیا وروړي په اقتدار باندې چې دا درې وړه کراشي کې فعال اقتصاد اغوري سیاست لوبي او یا هم اقتصاد د روسي برته برحاله شي او که د په خوانی روسیا یا په خوانی شوروي برته برحاله شي دا درې وړه د چین پر خلاف باندې تمامې دي شي دا یو بل مسله دا ده چې کوم وخت کې د شمال مالی کوریا او د جنوبی کوریا په مینس کې شخړه منځ راغله دی او کشتي پر سر باندې خو بس تاسو په یادی څومیش دی وړاندې
یو مانور د چین د متحده ایالاتو او د جنوبی کوریا په منځ کې یو مانور تر سره شو. دا مانور دا معنا درلوده چې چین ته ویل کته د شمالي کوریا نه دفاع کوي را وړاندې شه. نو تاسو ولیدل چې چین بیرته په شا ولاړ. بل ستونزه دا ده چې چین لري متحده ایالات دا ستونزه نه لري. دا د زیاتره وخت کې د متحده ایالاتو یو سناریو ده چې وخی دنیا ده چې ولا چین ابر قدرت ده او چین دا ده چین دا ده. ګوره چین دوه رقم اقتصاد منګل لري، یو تولیدي اقتصاد ده او یو توزیع اقتصاد ده. تولید اقتصاد دا ده چې ته خام مواد بل چا نه اخلي او دا بیا په پخو مواد باندې بدلی او په دې باندې اقتصاد جوړی. دا د چین اقتصاد ده. توزیع اقتصاد دا ده چې ته خپل خام مواد لري او دغه خام مواد په نور باندې خرڅی. متحده ایالات هم خپل خام مواد لري هم خپل تولید لري. چین خام مواد به د نور دنیا نه اخلي. اوس متحده ایالات وګوري د چین دغه سرچینې چې کوم یو چې دوی خام مواد ترلاسه کوي هغه کې د چین اقتصاد پر د لمنځزي. بل مسله دا ده چې د جغرافیي لحاظه متحده ایالات ستونزه نه لري. تاسو د کوم هیواد ته وایي چې د متحده ایالات، اما چین د جغرافیي لحاظه ستونزه لري، د هند سره ستونزه لري. دا یو چین په خپل محاصره ده. هند یو قدرت، جنوبی کوریا د بل قدرت، جاپان د بل قدرت، د دې نه او پاکستان چې ملګری ده غمزنه قدرت دی. پاکستان خو هیڅ په دې کې په حساب مراوي. بل ترکیه د بل قدرت دی خواته او شوروی د بل قدرت. چین کلن محاصره ده د قدرتونو په منځ کې. اما امریکا داسې یو قدرت سره مخامخ نه ده چې ورسره ګواښ ده. چین په ټول کومک چې په د پاکستان سره په دومره وخت کې $10 میلیارډ دی او تاسو وګورئ چې د کم از کم د کال 15 یا 16 میلیارډ متحده ایالات سره کومک دی د پاکستان سره. بل مسله داسې ده کنه چې د گوادر مسله چې تلته مان سره وګوره د 2012 دویم کال نه را په دې خاطر 2012 کال پورې اتیا فیصده د سلاو په خرڅولو کې او د نظامی خدماتو کې زیاتوالی راغلی ده. ګوره اتیا فیصده او په دې کې 401 میلیارډ تنها امریکایي کمپنۍ سلا خرڅ کړې په منځني ختیځ هیوادونو باندې چې چین به نن سبا راځي او تاسو به له منځه وړي دا سلا خرڅ کړې. دا دغه ټوله سناریو د دې چین لپاره داسې یو ټوله دا پروګرام لري. بل مسله دا ده چې د چین په وړاندې باندې متحده ایالاتو تاسو وګورئ تورم په چین کې 8% زیات شوی ده. ګوره دا ټول علمي څېړنیز مسایل دي. 8% تورم زیات شوی یعنی د قیمتونو نرخونه دریا تاسو ماته اجازه را کیږي تاسو زه تا ته درکم ته ماته مخه زه در ته زه در ته زه نه فلا ته غلط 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 قان خدا به ته تاسو نو بد شرغه به ته پکې وای او ورته ته پکې وای دریا شر ګوره 8% په غذایی مواد کې لوړواله راغله ده او دا وګوره د سره انفلیشن 3.3% خدای دا خو بس پرېده چې زه خپل باس وکم تاسو خپل خبره ته غلط باس 8% انفلیشن ما سره غله ده یعنی د قیمتونو لوړواله 8% زیات شوی ده. دغه وخت کې د چین ضرورت د خوراکي مواد زیات شوی ده. متحده ایالاتو په نامه د جنټیکلی ماډیفاید فود د سیو پروسای شروع کړی دا چې جنټیکلی ماډیفاید فود دا چې کله تاسو دغه کې استعمال کې داسې غذاوي دا سړی لونه کوي دا سړی عقل کموي دا سړی عمر کموي. هماغه څه وخت مخکې چې ځینې بسکوټونه نیول شي او زبط شي او دغه مسایل پکې بالکل بالکل دا متحده ایالات په دې اړه باندې کولای شي چې چین ته زیاته ضربه ورکړي. بل مسله دا مهمه ده یو تکيبه بل مسله دلته دا ده کنه چې کوم ستونزې چین اجتماعي مشکلات لري تاسو ګورئ. بل مسله چین ستراتیژیک مشکلات لري او چین سیاسي مشکلات لري. د هغه مسایل چې متحده ایالات نه لري آیا ګوادر بندر مسلې نه هم چین ډار لري ویر لري؟ ګوره باس د ګوادر د مسلې داسې ده لکه چې کوم وخت د ریجنل انټیګریشن چې منستر شي دا یو خو د ځکه داسې ویل کیږي چې چین د کارګرانو په پونوم باندې ځینې پوزیان هلته ځای په ځای کړی دي په ګوادر بندر کې. ګوره یو څه بل بدرته چین په 2011 کال کې یو سلو 19 میلیارډ ډالر مصرف کړی دی په پوزي برخه کې. آل دا چې متحده ایالاتو تنها په افغانستان او په عراق کې تقریبا 3 ټریلیون ډالر مصرف کړي. په هیڅ صورت باندې د چین او د متحده ایالاتو په پوزي اړخ کې په غیر پوزي اړخ کې په سیاسي اړخ کې انډول نشته. نو پر دې اساس باندې متحده ایالات ته هیڅ کله چین نشي ګواښ کېدلی. نو پر دې بنسټ باندې هغه دا کوم مسله چې مطرح کړي دا صرف یو سناریو مننه کوم زه فکر کوم یو خبر ته بد وضاحت د
درسته د امریکا د متحده ایالاتو د بشری کنه د بشری تعریف یا له چین سره د هغه په اختلاف باندې دغه کو اوس تر خپل باندې وایي د امریکا د متحده ایالاتو داسې غزات ولې کړی رسنی منړی دغه کولای شي لیونی کولای شي او یا د جنون حالات ته رسولي آیا د خپل باندې د بشری حقوقو ضد سیاست نه ده دغه کې زه فکر کوم چې دغه غلط بیان دی او غلط زه تاسو رئیس دغه نه لري اختلاف زرګا فقط د عقایق کو پر سر باندې ارقام د خېټه مبا عقایق دی او ارقام د انټرنیټ دواړه ورشو به وسه چې دغه باندې انټرنیټ داسې نه کوي زه وتال ته خیر نو په کمرې مخته چې دغه دا وریدوم کې باور کړه چې څو ځاله ښه کوم وخت چې رسنۍ ما ته ټلیفون وکي باور کړه چې زه په تا باندې په دې باندې کار کوم دا کوم زه تا خواهش کوم د دوستانه چې مخکې دغه نه باور کړم چې ځانه مده ډاکټر صاحب نو په ډاکټر صاحب چین څه غواړي مثلا څومره منافع لري په افغانستان کې چې چین غواړي په یو ډول باندې افغانستان ته وخیږي زه در سره همکار یم یا مرسته کوم آیا واقعا چین هم تروریزم نه اندېښنه لري چې پراتلونکي کوټه سرخوږي پیدا نکړي ک نور مسایل دلته طبیعي توګه منګ وینو چې کوم حوادث سینکیانګ ایالت کې عمدتاً د قرآن په سیمه کې موجود و دا د چین د پاره سر خوګای ده او دمد سین یو مورد ته جنوب سویل سره اشاره وکړل ته کوم وخت چلته د حوادث منستر اغله په سبا یو چینایي هیات پاکستان ته سفر لاره او د پاکستان غوښتنه وکړه چې دوی د چینایي اتباع ته د پاکستان قبایل سیمه کې دوی اغلته تربیت کیږي دوی د روزن مخ باید ونیول سی او بل اخر د حوادث باید په چین کې ختم سی یو دغه مشترک مسایل نه ته د اندېښنه لري یعنی چې دې مسلې دواړه هم ملکونه هم افغانستان هم چین اندېښنه لري هغه تروریزم او افراطګرایي د په منطقه کې بل اخر دواړه ملکونه د دین مرکز چین غواړي افغانستان سره همکاري وکړي په دې برخه کې چین څه ډول همکاري کوي شي او څه ډول همکاري به محسوس وي په دې برخه کې چې مثلا دوی وایي چې تروریزم ضد جګړه کې همکار دی ډیره همکاري کوي دوی که صرفا وکولای شي د خپل اتباع د ورود نه پاکستان ته جلوګری وکړي چې غلطه د تربیت ونويني او بل اخر غلطه په چین کې به ثباتي ناری نارامي رامنستنه کی او بل اخر د چینایي اتباع د نور تروریستان سره افغانستان ته رانسیدل ته وزبي ثباتنه کی د بلوي ګام میچتي اخستلای شي د په نظامی لحاظ په افغانستان کې دراز اقدامات نشي کولای او فکر کوم افغانان د چینایانو د نظامی اقدامات سره په افغانستان کې توریزم په ځد توافق مو نه لري ازادي غوښتونکي ډلې چې په چین کې دي چې ګواکې افغانستان ته رانشي او روزنه وانخري دلته بیرته تل ترانشي دا تشويش هم لري چین واقعا خپل مشکلات لري اغلته هم مسلمانان د چینایانو تر ستم لاندې دي عملا تاسو څلته د کار او اشتغال د لاسه وګورئ چینایان په منځ کې بیکاران نو کچه اصلا شاید وجود و نه لري ول مسلمانان اکثریت بیکار دي تبتیان اغلط اکثریت بیکار دي تر ستم لاندې دي اغلط مذهبي ازادي وجود نه لري اغلط بل اخر د بیان ازادي هم وجود نه لري پاکستان خوشاله وساتي دوسی پاکستان سره خوي چین ته هغه جګړه مار نه صادریږي چین یو دغه دلایل نه تر اوسه پورې د پاکستان مداخله تحمل کړې ده په تیرو کې د هندستان او چین مناسبات خراب وو او بل اخر د پاکستان دوستي چین سره دوی د خپل ګټه بلله په اوس کې دوی زیات فکر کوي چې چیرې دوی ګوادر بندر ته ورسیږي نو دوی کېدلای شي چینایان کېدلای شي په دغه منطقه کې خپل نفوذ تامین کړي یو دغه دلایل نه چې سبب کېږي چې متحده ایالات بل اخیره د چین د روز افسونه نفوذ نه په منطقه کې جلوګری وي کې یو دغه موارد نه هم د ګوادر بندر ده یعنی د بلوچستان مسله چې راپورته شوې ده دام د چین لپاره غوښته نو شاید که چیرې غلطه بلوچستان یو آزاد بلوچستان وجود ولري د شپږ ډل چل سره یو ځای شوی د پاکستان دولت په ځد جنگي کې بلوچ ازادي غوښتن کې او خو په تیرو کې د متحده ایالات سره فیصله کړې ده چې د واحد موضوع ولري او په طبیعي توګه په صورت کې د ګوادر بندر د چین د لاس وځي نو فوز نه وځي یعنی د بلوچستان په لاس کې چې بلوچستان خامخا امریکا ته کامل نه د چین د نفوذ نه وځي او بل اخر یو د موارد نه چې په پاکستان دولت باندې فشار راوستل کیږي هم د بلوچستان موضوع دا خبره ده چې ډاکټر صاحب دې برخه ته راشو ورسې پختنی په توګه چې افغانستان یا د افغانستان حکومت وړي چین سره مناسبات ولري خپل مناسبات تر کومې کچې باید ورسره وساتي له چین سره فقط یو
گاونډي په توګه اقتصادي روابط لري کنه د نه پورته روابط هم کولای شي چین سره ټینګ هم د گاونډیانو پایست یو د بل سیاسي استقلال ارزي تمامیت ملي حاکمیت ملي ګټو ته بدرنوي ولري متقابل سیاسي اقتصادي فرهنګي مفید مناسبات ولري دا ساته کې په عین حال کې چین کولای شي ستروس پورې د متحده ایالاتو په موجودیت کې د ناتو د قوتونو په موجودیت کې دوی عملا داینکو د مس امتیاز واخیست و د افغانستان د افغانستان په شمال کې دوی په موجودیت کې غده نفتی او زی امتیاز دوی لاسته راوړي دوی کولای شي د سرمایه گذاری وکړي ولی په عین حال کې لازم ده موږ ټول طرفونه سره په مناسبات کې یو هر په یو مورد په نظر کې ولرو هغه مورد دا چې په آینده کې د دوی حضور په افغانستان کې زمنګ ملي استقلال ملي امنیت ارزي تمامیت ملي حاکمیت ته باید صدمه ونه رسي یو بل پښتنه ته پیدا شي مثلا په تیر لاسو کلونو کې اکثر لوی قراردادونه په افغانستان کې چینایي کمپنۍ تر لاسه کړې ده د خوبنوي چې نړیواله ټولنه یا غربي هیوادونو قصدا قراردادونه مثلا چین ته ورکړي وي چین ته دا احساس ورکړي وي چې زمونږ شتون په سیمه کې ستا په تاوان نه دی یعنی اقتصادي ضربه ته پکې نه ویني بلکې ستا ګټه به وي زمونږ شتون کې دلته ځکه چین نه دوی به ویره درلود چې یو ابر قدرت دی په سیمه کې یو قدرت دی کدل است دا خبر تستا اشاره وکړه داسې وسی چې زین نور موارد هم لیدل کیږي مونږ وینو چې د بار قرارداد کو د تاجکستان سره ترکمنستان سره د ازبکستان سره په داسې حال کې دغه پیسې په مصرف سره بینالمللي ټولنه کولای شي دلته غبندونه یې مارکت مونږ په خپل د انرژي لحاظ خپل ځان تامین کو دوی غوړي یا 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 دوی ته خو چې دغه پیسې تاسو سره یو بل وای چې افغانستان د اوبو مشکلات لري ګاونډي هیوادونو سره د اوبو مشکلات هم پر سر نړیواله ټولنه پیسې سره د دې ولی متقابل اقتصادی روابط داس تامین سي چې دا د دې سبب سي چې منطقه کې د سولې امن او ثبات تامین سره مرسته وکولی سي ډیر ومن کوم بل پلان ته توګه باندې کې چیرې د سي دغه کو چین کوي سي د افغانستان سره د شانګای د همکاري سازمان ته چوکاټ کې خص مرسته وکي او خمو اثر وکي سي په دې چې موږ د شوروي اتحاد په خوني جمهوریت سره ډیر خیاړې کېدل ودی د اقتصادي تخنیک د شانګای له طریقې مرسته خې دي چې پرته له شانګای نه دی یو ګاونډي په هیڅ باندې نه د شانګای د همکاري سازمان په دې چې نوم نه معلوم د همکاري سازمان د پلاتفورم دوه مدام د اوس کې بازار ته موږ نه تنها د افغانستان بازار ته په ټول د سیمه بازار کې چین اقتصاد چین تولیدات چین الکترونیک شان دوه ډیا ته داسې اسناد شواهد موجود دي چې د امریکای د متحده ایالاتو په استایي سازمان کې الته کار چینایی انجینران و ژاپنی انجینران که دا مغزه د امریکا په انجینران که نسته نو بینان ټول د الکترونیکی سیستم د دنیا د چینایانو سره ده او د هغه سره ده د دې سره سوال آیا شانګهای تړون للار نمرس افغانستان سره دا د غرب یا امریکا په تاوان نه تمامي کې پیو ډول باندې زه فکر کوم یعنی زده په ډاګه والی شم چې هیڅ اقدام به د افغانستان حکومت ونه شي کولای د نه مخکې چې د واشنگټن سره په مشوره ونه کړی هر اقدام چې کړی دی مشوره کړی خو د شانګهای دغه ما مخکې ویل چې ستونز راغله په خوای دی امکان درلود چې شانګهای د وارسا ځای ناشته شي متحده ایالاتو د یو تهدید ځان ته فکر کا خو اوس د پوتین سیاستونه که په ترمنځ شي نو دا زه فکر کوم چې هغه ځان ته بیل سیاست غوره کوي او بل متحده ایالات ځکه د چین هغه نه ریستون ځل لري چې لکه چې په خوا شوروي افغانستان باندې يرغل وک شوروي واز و چین می واز ده یعنی نړیوال حد باندې دوی خپل ملګری نه لري لکه چې امریکای د اروپایانو سره یې نور هیوادونو سره لري او یو پاکت لري ډیر مننه کوم تاسو ټول نه چې په دې باس کې ګډون وکړ کوو دا قدرمن دوستان زموږ سره خبرونه په همدې ځای پاتې رسیدي بیا د خدای په امان.